بسم الله الرحمن الرحیم. scalars and vectors. physical quantities هر هغه quantities ته وایي چې هغه موږ ناپ کولی شو او تول کولی شو، نو هغې ته physical quantities وایي. physical quantities موږ کټګرایز کولی شو، تقسیمولی شو د دې د سمت یعنې د ډایرکشن د خصوصیت په بنیاد سره دو کټګریز ته، یو ته سکیلر وایي او بل ته ویکټرز وایي. د مثال په طور په دې تصویر کې موږ له یو جاز راکړلی، دا جاز چې کوزیږي او د دې ډایرکشن د دې هوا سره چې دا هوا ورته کم طرف ته ده، نو د دې جاز په کوزیدو او الوتو مطلب په بره خطو باندې د دې هوا سره د دې تعلقي چې دا جاز مدد کوي د دې جاز په ودرېدو کې یا د دې د سپیډ په تیزېدو کې. نو مطلب ځینې داسې کوانټیټیز یا زمونږ په ژوند کې داسې څیزونه چې د هغې یوازې په میګنیچیوډ کار نه کیږي، خو د هغې سره سره د هغې ډایرکشن یعنی سمت هم واضح کول ضروري. نو الو په هغه کوانټیټي یا په هغه مقدار باندې سړی پوره پوهیږي، نو داسې قسمه کوانټیټیز ته بیا څه نوم وایي؟ ویکټر کوانټیټیز ورته وایي. دغه شانتې د دې یو بل مثال داسې دی لکه کله چې موږ فول جوړو او موږ ګورو، نو انجینران د دې دپاره ایچل کوي چې د دې فول دا وزن چې دی دا به کم طرف ته ځي او څوک به یې سپورټ کوي. د دغې دپاره چې کوم سوچ کیږي نو د هغې کوم ډایرکشن د وزن او بیا چې څوک سپورټ وله ورکوي د هغې ډایرکشن برابرول چې دي دا څه ضروري. نو په دغه حالت کې ډایرکشنل پراپرټیز مطلب سمت واضح کول ضروري د دغه کوانټیټیز دپاره. نو دغه قسمه کوانټیټیز چې د کم د کمپلیټ واضح کېدو دپاره د مقدار سره یعنی د میګنیچیوډ سره سره د ډایرکشن هم ضرورتي، نو داسې قسمه کوانټیټیز ته څه نوم وایي؟ ویکټر کوانټیټیز. هر هغه سکیلرز اور ویکټر کوانټیټیز، هر هغه فزیکل کوانټیټیز چې هغه کمپلیټلی ډسکرایب کیږي یعنی بیانیږي صرف د خپل مقدار په ذریعه سره. یا مقدار څه ته وایي؟ میګنیچیوډ څه ته وایي؟ یو نمبر او د هغې سره یو پراپر یونټ ولګي. لکه مثال په طور سکیلر کوانټیټي چې دا موږ ویلی شو چې 2 کیلو چینی 2 کیلوګرام آف شوګر، نو دا 2 چې دی نمبر دی، کیلوګرام چې دی دا یو پراپر یونټ دی، یو خاص یونټ دی. نو په دې کې ډایرکشن ویلو ته څه ضرورت نشته. نو دا ماس چې دی یعنی 2 kg دا وزن چې دی نو دا څه دی؟ ماس چې کومې ته ویلی شي دا سکیلر کوانټیټي ده. دا سکیلر کوانټیټیز چې دي دا موږ جمع کولی شو، منفي کولی شو یا ضرب کولی شو په عام الجبرا په ذریعه باندې. مطلب موږ ووایو چې 2 کیلو چینی ده او موږ 3 کیلو پسې نور راواغسته، نو 3 او 2 دا به په عام الجبرا سره جمع شي، نو 5 به تیرخ شي، نو 5 کیلو چینی به تیرخ شي. نو دې دپاره عام الجبرا کم چې د اوسه پوره موږ ویل ده نو هغه به استعمالیږي. د اگزامپل د سکیلر کوانټیټیز ډېر شی دي، لکه ډینسیټي څه ته وایي؟ ماس پر یونټ والیوم ته که نه، یعنی یو شی په اوبو کې به ډوبیږي او که نه چې د اوبو نه ډینسیټي سیوا ده او که کمه ده، نو دا هم سکیلر کوانټیټي ده. ماس پر یونټ والیوم. سپیډ چې دی د یو ګاډی څومره تیز دی یا سلو دی دا هم سکیلر کوانټیټي ده. ډسټنس کور پر یونټ ټایم، ډسټنس فاصله دا هم یو سکیلر کوانټیټي ده. او انرژي څه ته وایي؟ د کار کولو صلاحیت، دا هم سکیلر کوانټیټي ده. چارج دا هم سکیلر کوانټیټي ده. موږ چې وایو موبایل کې څومره چارج دی نو دا یونټ یې څه دی؟ کولم دی او دا سکیلر کوانټیټي ده. دغه شانتې والیوم چې دی دا ځای نیولو ته وایي چې یو شی څومره ځای نیسي، سپیس نیسي، نو دغې ته والیوم وایي. دا هم سکیلر کوانټیټي ده. پاور د کار کولو ریټ رفتار ته وایي. ورک ډن پر یونټ ټایم دا هم سکیلر کوانټیټي ده. ټمپریچر ګرموالی یخوالی دا هم سکیلر کوانټیټي ده. الکتریکل ریزسټنس د بجلۍ کمپلو ته چې مشکلات کم پیښیږي دی ته الکتریکل ریزسټنس وایي، نو دا هم سکیلر کوانټیټي ده. الکتریک کرنټ یعنی د کرنټ چې دی نو دا هم څه ده؟ سکیلر کوانټیټي ده. او هیټ ګرمایش چې دی دا هم څه ده؟ سکیلر کوانټیټي ده. الکتریک کرنټ چې دی دا په یو خاص ډایرکشن کې په تار کې ځي، خو دغه ډایرکشن کو په بره کو په کته کو اخوا دیخوا نو د دغې سره په دې الکتریک کرنټ باندې څه چینج نه راځي. نو مطلب د دې د ډایرکشن سره د دې په اثر باندې څه چینج نه راځي، نو په دې وجه باندې الکتریک کرنټ چې دی دا څه ده؟ سکیلر کوانټیټي ده. البته چې دا فلو کیږي په یو ډایرکشن کې، ډایرکشن یي
خو د ډایرکشن د سپیسیفیکیشن سره یا د چینج کولو سره د دې په اثر کې څه چینج نه راځي. نو په دې وجه باندې د څه نوم وایي سکیلر کوانټیټیز ورته وایي. مطلب موږ ته پته لګي چې 2 امپیر کرنټ دی 3 امپیر کرنټ دی نو بس دغه پوری د دې کې ډایرکشن ته ضرورت نه چې نارت طرف ته او کو ساوث طرف ته دی. نو په دې وجه باندې دا څه ده الکتریک کرنټ چې دی دا سکیلر کوانټیټي ده. ویکټر کوانټیټیز یا ویکټرز هر هغه فزیکل کوانټیټیز چې هغه کمپلیټلی ډسکرایب کیږي کمپلیټلی په الو سړی پوهیږي چې د هغې میګنیچیوډ سره سره ډایرکشن هم واضح شي نو الو پې سړی پوره پوهیږي. نو دغه قسمه کوانټیټیز ته بیا ویکټر کوانټیټیز وایي. څه ویکټر کوانټیټیز اګزامپل چې دي ویټ دی وزن چې دی ویټ هر هغه فورس ته وایي چې په کم باندې ځکه په ویټ او په ماس کې په فزیکس کې فرق دی. ویټ هر هغه فورس ته وایي چې په کم باندې ځکه هر یو شی خپل سنټر طرف ته راکاږي نو یې د څه نوم وایي ویټ. او ویلاسټي چې دا تیزوالی ته وایي ډسپلیسمنټ پر یونټ ټایم مطلب چې څومره فاصله کور شو په څومره ټایم کې خو د هغې ډایرکشن ضروري چې ایسټ ته نارت ته ساوث ته نو دې ته بیا ویلاسټي وایي ډسپلیسمنټ پر یونټ ټایم. دا ویلاسټي دا ویکټر کوانټیټي ده. پریکشن چې دی دا اپوزیشن فورس دی ټو د موشن نو دا هم همیشه موشن ته الټه طرف ته د دې ډایرکشني نو دا هم ویکټر کوانټیټي ده. نو د دې د کمپلیټ سپیسیفیکیشن دپاره څه ضروري دواړه ضروري هم میګنیچیوډ پکاري چې څومره فورس دی که نه پریکشن یو فورس دی اپوزیشن فورس دی مخالفت دی موشن ته نو د هغې میګنیچیوډ ضروري دی چې 2 نیوټن دی 3 نیوټن دی 4 نیوټن دی دغه شانتې دا میګنیچیوډ. خو د دې سره څه ضرورت دی ډایرکشن چې ډایرکشن یې کم طرف ته دی نو دا هم ویکټر کوانټیټي ده. نو ویکټر کوانټیټیز هر هغه کوانټیټیز ته وایي چې هغه کمپلیټلی الو موږ پوهیږو چې د هغې میګنیچیوډ مطلب نمبري او ورسره یونټ دې ته میګنیچیوډ وایي او ورسره د دې سره ډایرکشن ورسره هم واضحي نو دې قسمه کوانټیټیز ته ویکټر کوانټیټیز وایي. د دې ډېر ښه اګزامپلز دي لکه فورس شو دغه شانتې ویلاسټي شوه اکسیلریشن شو. د دې تمام فزیکل کوانټیټیز دپاره ډایرکشن ضروري دی او د دې دپاره عام الجبرا نه استعمالیږي. د دې دپاره خصوصي الجبرا چې ته ویکټر الجبرا وایي هغه به اوس مخې ته راځي. د دې ایډیشن رولز جدا دي د دې د سبټریکشن او د ملټیپلیکیشن رولز څه دي بدل دي ځکه په دې کې ډایرکشن دی. په دې کې څنګه چې موږ به دې لپاره اګزامپل کې وي 2 او 3 kg د دې نه ډایرکټ 5 kg راغی خو 2 نیوټن او 3 نیوټن فورس چې دی د دې نه دا چې جمع کوي د دې نه خامخا پای نه راځي د دې نه 5 هم راتلی شي د دې نه 4 هم راتلی شي د دې نه 3 هم راتلی شي د دې نه 1 هم راتلی شي. نو مطلب دا په ډایرکشن باندې اهمیت لري چې دا دواړه 2 نیوټن او 3 نیوټن فورس د یو بل سره په کم انګل لګېدلي نو ریزلټ به هغه ډیسایډ کوي. نو په دې وجه باندې دا په عام الجبرا نه کېږي د دې لپاره ویکټر الجبرا ضرورت دي. دا شانتې دې په نوټیشن کې ریپرزنټیشن اف ویکټرز چې دی دا موږ ریپرزنټ کوو په څه باندې په بولډ لیټرز باندې او په دې باندې لپاسه موږ څه کوو ایرو هیډ کوو لپاسه پې غشې وباسو مطلب په دې باندې موږ ریپرزنټ کوو چې دا څه دی دا ویکټر کوانټیټي ده. نو ریپرزنټیشن اف ویکټرز به اوس موږ مخکې وایو. ریپرزنټیشنز اف ویکټرز موږ په دوو طریقو سره ظاهرولی شو. یو سمبالیک ریپرزنټیشن دی مطلب د سمبل د دې ویکټرز کوانټیټي والا د ویکټر کوانټیټي سمبل چې هغه څه کیپیټل لیټري هغه لږ بولډ فیس لیټري. بولډ فیس لیټر څه ته وایي چې موږ په 2 پیرې پنسل لا کاږو یا فین نه کاږو موږ یې بولډ کو مطلب په دې نورو لیکلو کې دا څه پین دی. نو دا سمپل فیس لیټري او یا ساده لیټري او لپاسه پې څه ایرو هیډي مطلب ایرو نشانی پې نو منګه دې ته بیا څه نوم وایو د ویکټرز ورته وایو. نو زموږ په دې کتاب کې به اوس د دې نه مخکې ویکټرز باندې به لپاسه څه ایرو به لکه اوس دا A یو ویکټر دی په دې باندې لپاسه ایرو دی B یو ویکټر دی په دې لپاسه ایرو دی C او D دغه شانتې لپاسه په دې تمام کوانټیټیز باندې څه ایرو دی. بل دی ګرافیکل ریپرزنټیشن بل څه دی ګرافیکل ریپرزنټیشن. ګراف چې دی دا یو تصویري شکل کې موږ ته معلومات ښیي چې څنګه یوه کوانټیټي د بلې کوانټیټي سره چینج کیږي. د دواړه کوانټیټیز د یو بل سره په تصویري شکل کې د چینج کېدو د تعلق شو کول ته ګراف وایي.
د ګراف په ذریعه باندې ویکټر ریپرزینټ کیږي په یو ایرو باندې، په یو غشي باندې چې د ایرو د اوږدوالی چې دی دا موږ ته د دې د مقدار ښیي، میګنیچیوډ ښیي، لکه نمبر او یونټ ښیي د یو خاص سکیل مطابق. مطلب موږ چې کله ګراف وباسو نو یو خاص سکیل لاول مقررو چې فرض کا 2 نیوټن به د 1 سنټیمیټر برابري، نو دغه شانتې موږ به خپل سکیل مقرر وباسو، لیکو چې د دې ګراف سکیل دا دی. او بل دا چې ایرو هیډ به پې مطلب په دې ګراف لکه اوس تاسو به دې تصویر کې دلته درکړلی چې دا یو غشی دی، د دې یو ټیل دی او بل یې څه دی هیډ دی. نو دا قسمه کوانټټي چې دا څه ده دا ویکټر کوانټټي ریپرزینټ کړله. دا ټیل چې دی دی آغاز دی او دا هیډ چې دی دی څه دی اختتام دی د دې ویکټر. د دې د اوږدوالی ټوټل موږ ته د یو خاص سکیل مطابق د دې لینت راکوي. د سټارټینګ پوینټ ته د ویکټر څه نوم وایي ټیل وایي او اینډ پوینټ اخرنی پوینټ ته هیډ وایي د دې ویکټر. نو دا یو ویکټر ریپرزینټ شو دی د ګراف په ذریعه باندې. نو په ګراف کې څه ضروري دی موږ ته دا ډایرکشن به هیډ راکوي او دا لینت اوږدوالی میګنیچیوډ به څه راکوي، دا اوږدوالی مطلب د دې د اوږدوالی به د یو خاص سکیل مطابق موږ له د دې څه راکوي لینت راکوي. نو دا ګرافیکلی هم موږ ویکټرز ریپرزینټ کولی شو. څنګه چې موږ مینه ووې چې د ویکټر ریپرزینټ کولو لپاره یو خو میګنیچیوډ ضرورت دی، میګنیچیوډ څه ته وایي مقدار ته، او بل څه ضرورت دی ډایرکشن ضرورت دی. نو د ډایرکشن دپاره یو حواله سیسټم پکار دی چې ډایرکشن خو د چا مطابق، نو هغه ضرورت چې دی هغه به څوک پوره کوي؟ به دا دوه سیسټمو پوره کوي چې ته څه نوم وایي کوارډینیټ سیسټم. کوارډینیټ سیسټم عام طور دوه استعمالیږي، یو ته جغرافیک کوارډینیټ سیسټم وایي، په دې فګر 2.3 کې چې دا اولنی کم ورکړلی دا جغرافیک کوارډینیټ سیسټم دی، او بل دا لاندې چې کم ورکړلی دا څه دی کارټیزین کوارډینیټ سیسټم دی. جغرافیک کوارډینیټ سیسټم کې مطلب دا جغرافیه سره ایسټ نارت ویسٹ ساوت دا ډایرکشن، دا دوه لاینونه دي نارت ساوت لاین او ایسټ ویسٹ لاین، دا دواړه یو بل کټ کوي په یو پلین کې په څو انګل سره، په 90 ډیګري سره بالکل سیده یو بل کټ کوي. په کم پوینټ باندې یو بل کټ کوي ته زیرو ویل دغه ته اوریجن وایي. نو مطلب دغه آغاز نو موږ به دا انګل یا د ایسټ سره ریپرزینټ کوو یا د نارت سره یا د دې سره، مطلب د دې سمتونو سره به موږ څه کوو، دا به د دې مقابله به کوو چې نارت طرف ته کو ساوت طرف ته کو کم طرف ته دا انګل لی. نو په دې کې په جغرافیک کوارډینیټ سیسټم کې نارت ساوت ایسټ ویسټ استعمالیږي. نارت شمال ته وایي، ساوت جنوب ته وایي، ایسټ چې دی مشرق ته وایي چې د کم نه نور راخیږي، او ویسټ هر هغه ډایرکشن ته وایي چې په کم کې نور پریوځي. اوس دا بل کارټیزین کوارډینیټ سیسټم چې دی دا دغه شان سیسټم دی خو یو ایکس ایکسیز او یو واي ایکسیز. نو ایکس ایکسیز یو پلس ایکس ایکس او یو ایکس ډیش نیگیټیو طرف ته، یو پلس واي او لاندې طرف ته د اوریجن نه کم لاندې طرف ته چې د واي ایکسیز دی د څه نوم وایي نیگیټیو واي ایکسیز یا واي ډیش. نو دا دوه لاینونه موږ ریپرزینټ کوو. کوارډینیټ سیسټم دی ته وایي چې دوه ویلیوز چې په هغه د یو پوینټ لوکیشن موږ ته ښیي چې د هغې سوری په دې ایسټ ویسټ لاین باندې کم ځای ته تللی او په نارت ساوت لاین باندې، نو یو ایکس کوارډینیټي او یو واي کوارډینیټي. نو ایکس کوارډینیټ چې دی ایسټ ویسټ لاین یا ایکس ایکسیز باندې موږ ته د هغې لوکیشن ښیي، او دا دویمۍ ویلیو د کامې نه دی خوا په بریکټ کې دغه بیا د واي ایکسیز اورډینیټ موږ ته ښیي. دا مو مخکې راځي تاسو به وینئ. نو سیټ اپ ویلیوز استعمالیږي چې موږ ته د یو پوینټ لوکیشن وښیي د یو خاص ریفرنس مطابق. نو د ویکټر هغې طرف ته به یې څه ډایرکشني. نو دې ته څه نوم وایي کوارډینیټ سیسټم. نو دوه قسمه کوارډینیټ سیسټم استعمالیږي، یو ته جغرافیک کوارډینیټ سیسټم وایي چې نارت ساوت ایسټ ویسټ پکې، او بل ته څه نوم وایي کارټیزین کوارډینیټ سیسټم چې په کې ایکس ایکسیز او واي ایکسیز او دواړو یو بل ټچ کړي په 90 ډیګري سره په یو پوینټ باندې چې ته اوریجن وایي د دغې حواله سیسټم دپاره. دې ته ریفرنس سیسټم وایي د ویکټرز د ویشتو دپاره. نو د ویکټر د ویشتو دپاره دوه سټیپونه به یو سټیپ به سکیلي او دویم سټیپ به څه د کوارډینیټ سیسټم ویشته وي، او بیا به موږ هغه په ګراف باندې ریپرزینټ کوو. نو دا به مخکې په اگزامپل کې راځي. steps to represent a vector in coordinate system. هر هغه قدمونه چې موږ الو چې په کوارډینیټ سیسټم کې موږ یو ویکټر ریپرزینټ کړو، دا موږ پریکټیکل وکړو، دا ډېر اسانه خو سټیپس کتاب والا ورکړل نو چې دا موږ وایو. دا لاندې سټیپونه موږ الو. لاول به موږ کوارډینیټ سیسټم چې دی هغه وباسو، مطلب ایکس ایکسیز او واي ایکسیز به موږ وباسو. کو موږ جغرافیک سیسټم نو ایسټ ویسټ او نارت ساوت لاین به لاول وباسو په څه باندې، په پنسل باندې او د پوټۍ په مدد سره دا به وباسو. بیا به یو خاص
سکیل والو سوټیبل سکیل دا به موږ په خپله خوښو چې په دې پیپر باندې دا ګراف راشي. نو مثال په طور موږ ته وایي چې 2 کیلومتره یا 3 کیلومتر ډسپلیسمنټ وباسئ. نو 3 کیلومتر چې دی هغه په پاڼه نه راځي، 1 کیلومتر خو ډېر غټ شی دی که نه. نو دا به موږ څه کړو، ریډیوس سکیل به والو. موږ به وایو چې فرض که 1 انچ د څو برابر دی، د 1 کیلومتر. نو 3 کیلومتره به د څو برابر شي، د 3 انچز. نو دا شانتي یو سکیل به وله موږ مقرر کړو، د ریالیسټک سکیل چې زموږ په دې پاڼه باندې راشي. بیا به موږ په یو خاص ډایرکشن کې به لاین وباسو که نه. لکه موږ ته وایي چې په 30 ډګري یا د ایست سره په 30 ډګري باندې 3 کیلومتر وباسئ. نو موږ به چلو کو د ایست نه 30 ډګري باندې یو لاین وباسو، په 30 ډګري باندې بلاول په ډي باندې یو لاین وباسو. د هغې به یو ډایرکشن موږ به په پوټه باندې دا په پنسل باندې دا وباسو. بیا به موږ چلو کو، بیا به د یو خاص سکیل مطابق کنه چې 3 کیلومتر راته ویلي، نو 3 انچز به په اقل لاین باندې موږ څه کو، کټ ولګو او هغه به بولډ کو او له پاسه په ایر ولګو. نو دقه به د دې څه ګرافیکل ریپرزنټیشن په دغه خاص کوارډینیټ سیستم کې. د داسې قسمه ویډیوز دپاره زموږ چینل لایک کړئ، سبسکرایب کړئ او د بیل آیکن ووهئ.